سلامونه مې ومنه د ازادي راډیو د ټولنیزو پاڼو درنو لیدونکو یو بار بیا مو هرکلی کوم. د کرکټ 500 اوریز نړیوال جام سیالۍ پای ته ورسېدې. استرالیا د شپږم ځل لپاره یاد جام دا ځل د هندوستان د احمد آباد ښار د نریندر مودي په لوبغالي کې پورته کړ. استرالیا هغه لوبډله وه چې په نیمه پیلوبه کې سویلي افریقا ته او بیا هند په نیمه پیلوبه کې نیوزیلند ته ماتې ورکړې وې او دوی نن دغه پایلوبه ولوبوله. د دې پایلوبې په جزئیاتو او په دې تورنمنټ کې د استرالیا د بریاوو او مثبتو ټکو په تړاو به په دې خپرونه کې خبرې کوو. په خپرونه کې راسره دوه میلمانه، ښاغلی فرهاد فدایي د کرکټ لوبې نړیوال مبصر، دغه راز ښاغلی باطن شاه دریمزی د افغانستان د ملي ټیم پخوانی لوبغاړی او اوس د کرکټ لوبې شنونکی، دواړو ته هرکلی کوم. په خیر راغلی. لومړی خو فدایي صاحب، تاسو راته ووایئ چې په دې نړیوال جام کې د کومې لوبډلې مینوال وي او آیا دا سوچ دې درلود چې استرالیا به یو وار بیا د 500 اوریز نړیوال جام پایلوبه وګټي؟ سلامونه سایل صاحب تاسو ته، عبدالرنزی صاحب تاسو ته او تاسو ټولو درنو لیدونکو او اوریدونکو ته. واضح خبره ده چې د افغانستان د کرکټ ټیم مینوال وو او غوښتل مو افغانستان ټیم پکې لوبې وګټي. الحمدلله افغانستان پکې 4 لوبې وګټلې. همدغې استرالیا ته افغانستان ډېر ټف ټایم ورکړ او تقریبا موږ ځینې لوبه ګټلې وله. خو موږ دا خبره هم مخکې کړې وله چې که چېرته هند ته یو ټیم په هند کې شکست ورکولی شي، هغه استرالیا ده. او همداسې اوسو چې آسټرېلیا چې کله ناک آؤټ سټیجز ته راسي، نیمه پایلوبې ته راسي، پایلوبې ته راسي، دوی څنګه چې تاسو مخکې ورته اشاره وکړله، په ځان باندې باور بیخي ډېری او د هغه په ځان باندې باور او د 4 کالو د زیار نتیجه دی چې دوی نیمه پایلوبې او پایلوبې ګټي. نو زما د خپلې خوښې لوبډله خو افغانستان ده. افغانستان وه په دې نړیوال جام کې، خو هغې پسې چې چانه متوقع کېدله چې هند ماتولی شي، هغه آسټرېلیا وله. عبدالرحمزی صاحب، نن به دې اتمن پایلوبه لیدلې وي، د دغسې پایلوبې تمه دې درلوده چې دغسې تر ډېره پورې یو اړخیزه پایلوبه ترسره شوه، همداسې فکر دې کاوه چې یو اړخیزه پایلوبه به وي؟ سلامونه سید صاحب تاسو ته، فدایي صاحب ته او د ازادۍ راډیو ټول اوریدونکو ته سلامونه او نیک عید وایم. دغه فاینل په باره کې خو یو مخکې خلکو داسې پریډکشن کوو چې انډیا ټول میچونه چې کوم رقم ګټلی وو هغه تقریبا ټول میچونه ون سایډډ ګټلی وو. خو لکه فدایي صاحب چې مخکې څنګه ویلي چې آسټرالیا په بغیر له دې چې په خپل کنډیشن کې ښه ده، نورو کنډیشن یا نورو هیوادونو کې چې دوی کوم لوبې کوي هغې هر وخت کې هر ټیمونو ته دغسې یو ټف ټایم ورکوي، حتی د ګټلو قابلیت لري. او آسټرالیا چې څه رقم کمبیک وکړه وروسته د شروع له 2 ماتو څخه وروسته چې هغوی سره کوم هغه کمبینیشن جوړ شو، هغه د کمبینیشن جوړېدو وجه وه چې دوی دغه سټیج ته تر فاینل پورې راورسېدل. که تاسو وګورئ که دوی د ساؤت افریقې سره کوم میچ وکړه، په یو ټیم کې دوی داسې رایسار کړي وو، داسې معلومېده چې ساؤت افریقا دوی بیټ کولی شي او تقریبا دې ته نږدې وو. خو دوی چې څه رقم کرکټ کوي، دوی کپتان چې څنګه هغه لیډنګ فروم د فرنټ کوي، او دوی په ټیم کې چې بیخي واضح چینجز راغی، هغه د ټراویس هید بیرته راتګ څخه دوی په ټیم کې هغه واضح یو چینجز وو. نو دغه داسې نه وو چې دغه هند بیخي داسې یا ایڈوانټیج لرودو د ګټلو نه. آسټرالیا چې تر فاینل راغلی وه دې مخکې 8 میچونه چې مسلسل یې وګټل، دا هم میچ چې مسلسل یې ګټي. نو چې هغه یو داسې یو ټیم د آسټرالیا که تاسو یې دوی پاس هیستري وګورئ، په دوی په سیمی فاینل او فاینل کې ماتول ډېر سخت ده. فکر کوم چې دوی یو ځل په فاینل کې مات شوي دي، هغه د 96 ورلډ کپ وو چې سریلنکا په پاکستان کې چې کوم ورلډ کپ وو سو هلته یې مات کړي وو. نو د آسټرالیا پورا کمپلیټ ټیم دا ایزی دی، کرکټ ډېر پورا هیستری لري او پورا یو کمبینیشن سره راغلی. ام دغه سید فدای صاحب، په دې پایلوب کې په ځانګړي توګه هغه څه چې ډېر زیات خلکو فکر کاوه، هغه کراوډ تر 100 زرو ډېر خلک په لوبغالي کې نندارې ته ناست وو. حتما دغه مره شور چې په لوبغالي کې وي دا په مقابل ټیم تاثیرات کوي. خو تېر چې کله پاټ کمنس رسنیو سره خبرې کولې، هغه هم دې خبرې ته یادونه وکړه، خو وی ویل چې زمونږ دغسې لوبډله ده چې دا به ثابته کړو چې موږ تر تاثیر لاندې نه راځو. دا رښتیا هم اډوانټیج او د دې ترڅنګ کراود تاثیر لري په مقابل لوبډلې؟ نننۍ پایلوبې خو ښودله چې تاثیر نه لري.
کراود به له شکه تاثیر لري، خو بیا تاسو راځي او د استرالیا په اړه خبره کوي، او بیا دا وایي چې استرالیا بیخي جدا کرکټ کوي، بیخي جدا کرکټر ده، او دوی ډیر پیاوړي دي، او په ټوله کې دی خپل کانفیډنس په هیڅ وجه د لاسه نه ورکوي. ګوري دوی کپتان پیټ کمنز د مخه دوی ته دغه کانفیډنس ورکړ، په نړیوال جام په پایلوبه کې لوبېدل، ټاس ګټل، او د هغې څخه وروسته دا منل چې موږ ټارګټ چیس کوو، په خپل ځان باندې باور درلودل چې وروسته به پرخه راځي، بال به لومدېږي، چې هر څومره ټارګټ موږ ته انجا کېږي موږ هغه پسه چیس کولی شو. نو دا په خپله یو ډېر د جرات نه ډکه یو تصمیم ده، کله چې تا کپتان د تا لیډر تا ته داسې یو موټیویشن درکوي ټول ډګ اوټ ته، ټولو پلیرانو ته، چې زه په تاسو باندې باوري یم. نو بیا زه فکر کوم چې هغه د دې باندې څومره شور هم سي هغه دوی بالکل اوري نه، او نن دوی ثابته کړه د یو لکو څه ډېر مینوال د کرکټ او ټول د هند مینوال، پکې ډېر کم د آسټرالیا مینوال ول، د شمېر سل نفر هم نه ښکارېدل پکې، هغه کې هم دوی هغه خپل باور وښودو او سلف کانفیډنس یې وښودو. او ټوله خبره د کپتان څه ده، چې کله کپتان په ځان باندې باور لري، په خپلو لوبغاړو باندې باور لري، نو نتیجه یې همدغه داسې دومره غټ کراوډ هم بیا تاسو تر تاثیر لاندې نه شي راوړی، برعکس دوی هغوی تر تاثیر لاندې راوړل. ګورئ داسې یو وخت راغی چې هند تقریبا نوره لوبه بایلله، په هغه کې هم په ټویټر کې او په نورو رسنیزو پاڼو باندې د دوی مخکینی لوبغاړو دا غوښتل چې کراوډ باید دغه ګیو اپ ونه کړي، لکه لوبه بس نه کړي، پرې نه دي، خپل ټیم پسې شاته ودرېږي، خو څه پکې پاتې نه وو. نو دا داسې آسټرالیا نه تنها نن د هند یوولس لوبغاړو ته شکست ورکړ، بلکې دغه د یو لکو څه ډېر مینوال چې په کراوډ راغلي ول هغوی ته هم پکې شکست ورکړ. یعنی یو له سلو غاړو تر یو لک زیاتو خلکو ته په لوب غالي کې ماتې ورکړم، دغه سي صحنه او ننداره وا تر ډیره پوری. ادریمزه سه به د لوب غاړي په توګه تاسو خو په نړیوالو لوب غاړو کې ډیر لوبې دلی، ستاسو لاند د کراود څومره تاثیرات پی په یوې لوبډلې باندې، او هم اډوانټیج یوې لوبډلې ته څومره د بریا چانس ورکوي؟ خو یو شی به ډیر نه کو چې دا د آی سی سی ایونټ وو، یعنی دلته تر ډیره پورې میدان یا وشتنځای د کرکټ نړیوالې شورا په خوښه جوړیږي، د هم سایټ په خوښه به نه جوړیږي، همدغسې به وي. ساينس د هوم کراوډ اډوانټیج ډیر زیات دی، یو خدای چې ټول سپورټران دي شاته ولا خلک، یا غتا مثال تا سپورټ کوي، تا چغي وهي، تا مثال په ګراوند کې سپورټ کوي، خو دا چې تا اډوانټیج لري دا سي بیرته لګ بیرته سایډ افیکټ، یا غي دیس اډوانټیج هم دا لري، ځکه چې دومره کراوډ تر منځ لوب کول، دومره خلک هغه کول، او بیا چې تاسو باندې کله ته پریشر راځي کیږي، هغه پریشر بیا په دغه وخت کې هندل کول دا سخت ده، ځکه چې استرالیا که تاسو قتل که هند بچی ته ځنه کول دا کراوډ بچی هر کو دوی چغي وهلې کچې ته دوی وکټ لاړې، نو دا خپل پلیئر زم یو رقم هغه کیږي، هغه ګوري چې دومره خلک مونږ ته ناز دي، دومره خلک مونږ هغه کوي سپورټ کوي، نو د دوی لپاره کله کله داسې راځي، یو وخت داسې راځي چې دوی د هغې له وجې پریشرایز کیږي. د وکټو په اړه که زه ووایم، د وکټ خو د آی سی سي په خوښه جوړیږي، ټول کنټریبیوشن د آی سی سي په کې، هند په دې کې هیڅ مداخلت نشي کولای او نه پکې کوي. په اوورال په دې نړیوال جام کې هند داسې کرکټ وکړ چې هیچا تر اخره پورې ونه ویل چې هند به دغه پایلو به ونه ګټي. څوک چې په کرکټ پوهېدل یا د کرکټ مبصرین وو، هغوی همدا اټکل کاوه چې هندوستان به د دې نړیوال جام ګټونکي لوبډلې وي، خو په پایلو به کې هندي توپ وهونکي له پایله تر پایه پورې تر ډېر پرېشر یا تاثیر لاندې وو. ولې دغسې په ناک اوټ مرحله کې هند په خپل کور کې په خپل کراوډ کې دومره کمزورې کرکټ نندارې ته وړاندې کړ؟ ساحل صاحب، کرکټ کې څو موضوعات دي چې هغه باید موږ تاسو په نظر کې ونیسو. د کراوډ خبره یا د مینوالو خبره څنګه چې جناب عبدالرمزي صاحب ورته اشاره وکړله، موږ تاسو خپل کتاب سے د قران کریم له لوګه کې او آیت دغه کې راغلي دي چې دعا طالب او مطلوب، یعنی کله کله د قوت د تعزف ګرځېدلی شي. دلته د کراوډ شتون متاسفانه د هند ضعف دسی و ګرځېدو سي، ایکسپیکټیشنز او توقعات بیخي زیات ول دي هنه، او دا موږ ولې دسې د ویراټ کوهلی په څیر مثلا لوبغاړی، د کې ال راهول په څیر لوبغاړی منځ کې ول، خو دوی په ډیرو زیاتو بالونو باندې هم باونډري نسوه وهلی، نو دا هغه دوی باندې فشار راغلی، ځکه چې دوی نه بیخي ډیره زیاته
توقع جوړوه او په مقابل کې استرالیا داسې اوسه هغه د کرکټ اصطلاح داسې ناتینګ ټو لوز یعنی د انډیا هوم ګراوند دا دوی هوم کنډیشنز دی ډېر توقع دی هند ته کیږي او د لومبي ځل لپاره زه فکر کوم چې په دې ورلد کپ کې استرالیا انډر ډاګز ول یعنی د هند په پرتلا توقع د استرالیا نه کېدل چې دوی د هند مات کی خو په ټول تورنمنت کې د روهیت شرما کیپټنسی ډیر ښه وه په استثنا د ورلد کپ فائنل فائنل کې د سې د نوی بال سراج ته ورنک او تر اوسه پورې نوی بال سره سراج ورونه کړی ول سراج ورستی ورونو کې بیا دغه وګمره افیکټ نه پات کیږي چې څومره د نوی بال سره بال کوي برخلاف د اور محمد شمی ته ورکه اگر چې ډیوډ وارنر په سر کې اوټ کړ خو که تاسو وګورئ هغه سي لګ بال زور سي د سي دوه درې اور پیوسی بیا د کنټرول په نسبتا ډیری او نوې بال سي اول د فضلته تجربه کو نه د زیاتې اکسترا منډې ورکړلې مثلا لګ سايټ د بال وایډ لاړه خپل لاين او لګ تدري سب د هم په بالینګ وروسته خبرې وکړو همدا سي په بیټینګ برخه باندې به لګ فوکس وکړو ځکه هم تر ډیره پورې د توپ وهنې له اړخه لوبي ګټلې دي لابدریمزي صاحب پوښتنه کوم دغه وشتنځای چې خلک وایي سلو وشتنځای و یا ډت وشتنځای و یا د بیټنګ لپاره مناسب وشتنځای نه و دا په واضح ټکو که تاسو لیدونکو ته ووایئ چې دغسې وشتنځای څه معنا سلو وشتنځای څه مطلب لري څه معنا لري ستاسې شننه په دې تړاو څه ده سایل صاحب لکه څنګه تاسو چې وکتل خلکو ویلي چې دا پچ دا سلو دا سلو مطلب دا نه ده چې بال پکې هغه راځي بال هغه خپل لیول کې خپل پیس کې نه راځي اپ اینډ ډاون راځي کله وکټ کله بال راځي که تاسو وکتل د ځینې بالونه داسې چې هغه په څه رقم چې بیټسمین ورته ایکسپیکټ یا توقع کوي چې دا به ما بیټ ته راځي او زه به دې جنه پلیس کوم هغه بال هغه خپل پیس کې نه راځي کله کله بال پکې لندې پاتې کیږي کله پکې خپل هغه هایټ نه هغه کیږي جګیږي نو دغسې یو کنډیشن سره دغه وکټه مخ وه که تاسو د آسټرلیا بالینګ کتلی په شروع کې هغوی چې کوم بالینګ وکړه په دغه وکټ باندې هغوی چې تاسو وګټه هغوی دغه د تاسو همدې لپاره ګټلی چې په شروع کې دغه وکټه چې وه دا د پس بالرانو د سپورټ لپاره وه د هغوی پس بالران صحیح ده په شروع کې رنزونه ورکړل خو چې هغوی چې د هغوی کپتان چې سره کوم بالینګ وکړه که پیټس کمنس تاسو وګورئ د هغه یو بال هم په هغه خپل لیول باندې نه راته ان ایون راته که تاسو هغه د کې راهول اوټ وګورئ هغه بال د هغه تاوېدل وګورئ همداسې د ویرات کوهلي چې هغه غوښتل چې هغه ګایډ کړي د تړمیان لپاره خو هغه یې نه راغی نو دغسې یو کنډیشن و دغه د پیچ که تاسو د هند بالینګ چیرته وګورئ په شروع کې چې هغوی د فدای صاحب د خبرې په تایید سره که چیرته په شروع کې هغوی چیرته په لاین لین کې بالینګ کړی او په یو ایریا او په یو چینل کې بالینګ کړی او دغه وکټ وه د دې جوګه وه چې هند دا 240 رنزه ډیفینډ کړي وو یو بل څه فدای صاحب د هند په توپوهنه کې بیا هم وغږیږو کله چې دوی ویرات کوهلی له لاسه ورکړ سری شایر لاړ بیا د یو چینج دوی په لوبه کې وکړ چې د سوریا کومار یادو په ځای جدیجا را مخې ته کړ دوی به فکر کړی و چې که جدیجا وکړی شي دغه لوبه چې څنګه ولاړه ده که دې ته یو حرکت ورکړي او فکر کوم همدا به هدف و خو د یادو سوریا کومار چې یو ډېر ښه لوبغاړی ده ولې په دې نړیوال جام کې د هغه پرفارم دومره ښه نه و اغه څو چې د پوزیشن وجبه و چې د مخکې په ډیر ښه پوزیشن یا په څلورم نمبر باندې په توپ وهنې تراغه راته به چې سره شایر راغی د ورستا شپږم نمبر ته لاړ امدا وجبه و او کڅ بل لاملونه کېدای شي یو خو زه په کرکټ کې بیخي د طرفدار نه مسې پوجریان دی لوبه کې د دغه آرډر شفل سي موږ د بنگلاديش لوبډال وکتل دوی مهدی حسن کله دریم راوست کله اووم راوست کله اتم راوست یا محمود الله دوی صحیح پوزیشن کې راوست لوبډال هغه سره خراب وسول د افغانستان لوبه کې به موږ کتل کله کله دوی موږ لوبغاړي شفل سول یو څوک به څلورم بیا به برت دریم کو بیا به پنځم کو نتیجه موږ ولیدل نو نن هم زما په فکر باید دوی په خپل لوبغاړو باندې باور کو دلی او سکای یا سوریا کمار یا دا باید په موږ پنځم پوزیشن را لګل یو
جاديجا ورستو پریخه یو جاديجا ورستو خپل لوب کولای شو خو په دې حق لسی ول اسکای یا سوریا کومار صحیح لوب ونه سو کړی زه فکر کوم چې ډیر غادي ټی 20 فارمټ ته جوړ پلیئر ده او دا ډیر غټه خبره ده دی ون ډی دی فارمټ پلیئر تر دی شلوریز د لوب فارمټ پلیئر ډیر تفاوت لري ون ډی کې په باید وکټ باندې و درېږي بالونه فیس کې اننګز بیلډ کې دغه ورستو بیا تیز بیټینګ وکي او بل خبره ده چې نن وکټ سلو وا که تاسو وګورئ جاش ازل ورسې څنګه دی اوټ کو څو زلې ورته شارټ پیچ بالونه وکړل او د توقع دا وسی پیس به په بال باندې او دای به مازی ګای کې دوی په څلوري زوش پګیزه وای او غیر ته مسلسل سلو بالونه کول او دغه سچويشن ریډ نس وکړي نو زه فکر کوم چې په ټوله کې د سوریا کومار د کارکردګۍ مسله به دای سي دغه زیات د خوخه لوبه ټي 20 دا او سچومره ډیره ون ډي لوبي یو کینو هغه سورسته باندې بیا دل لپاره چمتوي او بل دا د هند په هغه لاین اپ کې وستون زبل دا وسې دوی یو بیټسمین آل راونډر یا بالینګ آل راونډر هاردیک پانډیا انجرډ سو لری سو دا په خپل په بیټسمنانو باندې یو تاثیر اچي چې تاسو ورسته څومره بیټسمنان پاتې دي ته څومره په ازادي سره لوبه کولای شي چې کله تاسو دا تشويش شي ورسته ما سره بیټسمن نشته ته هغه خپل نېچرل لوبه نس کولای او دغه بیک اپ نن سوریا کومار سره نو چې دغه دوی وښنه موږ ولي چې هغه تر اخره پورې بریدګر لوبه ونس وکړلای راهول بریدګر لوبه ونس وکړلای نو په ټوله کې نن د هند په توپه نه کې هغه دی یو بیټسمن کمای په جدي شکل باندې ښکارې ده بالکل دریم ځای سبا لکه څنګه چې فدای سبا دا ونه وکړه د کیل راهول بل خصوص چې په کوم ځای کې هغه په هنه کوله تقریبا سل بارونه لو بولی خو بیا هم هغه ونه کړی شو چې زړور ولو بیږي یا دو زړور ونه لو بی د کڅه هم په پایل کې ویرات کولی رانه بال کرکټ وک روید شرما تیز سٹارټ خپل لوبدلې ته واخیست ولی دا د بات د استرالیا د توپچونکو کمال غړی چې دوی پرې نه خودل چې چټکی منډي وکړي یا د وشتنځای لاملې غړی یا د هندي توپهونکو هغه فشار چې په د پایلو به فشار دوی لزان لري نه کړ سایل صاحب ته دی خبره ده چې په د پایلو کې فشار به هم دلته موجود و بل کله چې با سایل صاحب تاسو ګوري چې غټ ټیمونه تا کله رہی سایرای د هین چې کله کله شروع کم سٹارټ واغی سره بیا پاتیا رنزو کې چې دوی کله وکټه لاړې درې وکټه لاړې نو استرالیا د غلط خپل مومنټم بیلډ کاو هند پرې نه خو د تاسو ګوري تر 150 اورونو پورې په دې با د 100 اورونو تر 150 اورونو پورې صرف یو بونډری راغله اغه دا چې دوی ویل ډیسپلین بولینګ کاو دي دوی کتا سو فیلډینګ کتل چې دوی هغه کم رقم فیلډینګ کاو دي بالران سره پورا سپورټ کاو ای دوی بالران چې کم بولینګ کاو یو چینل کې بولینګ کاو کدی هند اغه تاسو راسي دي کې راهول دا دوی چې تاسو ویل چې کې راهول دا پریشر یا هندل نه کوي څنګه خو کله چې تاسو سره په ټیم کې چلور پینځه لکانی تا مسلسل ټول میچونه کوي لس میچونه کوي پرفارم کوي او تاسو سره به پروست په بیک اپ کې داسې څوک نه چې اغه تا ته یو کانفیډنس درته درکې کتا سو کتل دي هند کو په داتې رو میچونو کې تاسو ټول وګورئ د هندم د تر کې راهول پورې کار راهول تم دومره پورا چانس په لاس نه ورته صرف ویرات کولی به بیټینګ کو او روهیت شرما به کو شری سیار به کو او شوبمن گل به سره کو بیټینګ نو چې کله ایتاب پلیران یوز ټو نسی هغه مسلسل کرکټ مثال دا نه چې صرف په میچ کې وي په میچ کې هغه ته به چانسز ورسي او ی دوی که زه فکر کوم چې نن باید دوی په بیډینګ کې د فدای صاحب د خبرې په تایید باندې که دوی سره چیرته یو بیټسمین وای شارلټ ټاکون وای ور سره د سراج په ځای یا که چیرته اشوین وای نو هغه د بیټسمینانو سره هغوی هم دا فیل کوي هغوی ګوري چې شاته موږ پسې څوک پاتې دي نو هغوی داسې بیا فیل کوي ځان سره بیا نو هغوی هغه خپل زړوره لوبه کوي د استرالیا لکه بولینګ چې کوم وکړه دوی بولینګ د دوی فاست بالرانو چې کوم بولینګ وکړه بیخي بهترین بولینګ یې کوو یو چینل یې راګیر کړو یو ځکه یې بولینګ کوو هند دنه پری خود چې دوی ته په آسان باندې رنځونه ورکي نو د دوی فیلډینګ هم خو هم دغه وجه و چې هند بیخي په بیک فوټ باندې وساته په اخره کې د تاسو ګورې د جديجا مخکې راته په خپل دیاغه بیا زر اوټ سو خو هغه سره روس ته سوریا کومار یادب سره داسې څوک نو چې هغه سره پارټنرشپ بیلډ کړو یا سټرایک روټیشن کړو د چې په هر بال سنگل کړو چې مقابل جانب کې داسې څوک چې تاسو سره سټرایک روټیشن وکي نو بیا هغه د وخت کې د بیټسمن لپاره سختيږي ځکه چې یو وینډ رنځونه کول او بیا داسې پریشر وخت کول هغه بیا ډیر سختيږي بالکل فدای صاحب د استرالیا په د لوبډلې په ترکیب کا خبره وکړو په لوبډلې دوه سیالۍ دوی ډېرې سختې وبایللې هند ته سیالي وبایللې بیا سویلي افریقا ته سیالي وبایللې داسې برېښېدل په پیل کې چې استرالیا ښایي داسې لوبډلې وي چې
پای لوبې ته شاید ونه رسیږي. کله چې د افغانستان خلاف بیا استرالیا لوبه وکړه، یعنی ډیره د توقع خلاف لوبه وګټله، خو کله چې ټریویس هیټ د دوی لوبډلې ته راغی په اوله لوبه کې سلیزه ووهله، او په نیمه پای لوبه کې هماغه ټریویس هیټ و چې ودرېد، مهمه نیمه سلیزه یې ترسره کړه د سویلي افریقا پر وړاندې. تر ډېره پورې د استرالیا په لوبډله چې خبره کېده، د ډیوډ وارنر، میچل مارش، ستیو سمیت، لبی شاین، د دوی اغیز ډېر ښودل کېده په لوبډله. ټریویس هیټ داسې یو نوی څوک راووت، که څه هم له ډېره وخته لوبه کوي خو په دې نړیوال جام کې ډېر داسې تر نظر لاندې نه و، همدغسې به وي. او پاڼه یې څومره مهمې ګڼئ د هغه په راتګ سره د استرالیا یو لس کسیز ترکیب جوړ شو؟ بالکل ټریوس هیټ در اتاک سره د دوی ترکیب بالکل پیاوړی شو، ځکه افریقا لوبې ته وګورو غیر نه تنها سکور وکړ بلکې دوه وکټې هم واخیستل. سوې افریقا هغه کمپلیټلی بیک فون پر نکړله، په سیمی فاینل نیمه پای لوبه کې مین اف د میچ شو، نن په پای لوبه کې مین اف د میچ شو. بل د استرالیا لوبغاړي کو وګورئ تاسو، ریکی پانټینګ، ایډم ګیلکریسټ او اوس ټریوس هیټ، دا درې لوبغاړي په پای لوبه کې سلیزه ووهله. که چیرته تاسو وګورئ ټریویس هیټ همداراز ورلد ټیسټ چمپینشپ چې کله آسټرلیا وګټه، همدغه ورته بیسټ پرفارمنس وکړه، همدغه ورته ټیسټ چمپینشپ وګټه، نو دا دوی خپل پلیران ګروم کوي، دوی په خپلو لوبغاړو باندې کار کوي. دغه نن ریکی پانټینګ په تبصیره کې خبره کوله چې دې څه وروسته چې دا پایلو به موږ وګټله، ذاتی به آمادگی دیتو نیسو سی بلا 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 تلولی دی نړیوال جام سی په 2020 کې په سوالی افریقا کې دا هغه به څنګه ګټو. نو دوی یو مکمل پروسه سره خپل لوبغاړي راوړي، او ټریویس هیټ څکل راغی هم سلیزه والا، دا د سیلن پایلو به هم سلیزه والا. زه فکر کوم چې یو بل مسله دی استرالیا په ترکیب کې ډیره مهمه ده، یو غوی ور باندې اتکا وکړه، هغه د لبوشان په ټیم کې ساتل ول. یو داسې وخت چې دوی په ترکیب کې اته لبوشان نه و، خو دوی د راوست بیا د مسلسل ولو به، ځکه چې دوی په خپل دی لوبغاړي باندې دا باور درلودو چې د هند ویکټه کې یو خاطه د موږ انکر په کار ده، او دغه لپاره دوی یو نه دوه لوبغاړي داسې ساتل ول. سټیفن سمیت هم دې ته ساتل یو، ورپسې لبوشان هم دې ته ساتل یو، چې یو فیل کېږي دوه موږ سره آپشنې چې هغه موږ سره اینډ کور کی. نو په ټوله کې د ټریویس هیټ راتګ سي آف سپین بالینګ آپشن ور سره ایډ شو، او په زمن کې په اوپننګ کې لکه ایکسپلوسیو بیټنګ کوي، تیز بیټنګ کوي، وخت نه ضایع کوي، او په ټوله کې لبوشانه باندې د ټیم اتکا سي نن هغه د نتیجه دی ولیدله، د دوی ترکیب بالکل جوړ کو. او بیا میچل سټارک، دوی دوی د پایلو به غټون کوي لوبغاړي میچل سټار کی همیشه، که تاسو وګورئ په 2015 کې کله نیوزیلند لوبه کوله د استرالیا مقابل کې، ترغه د مخه باز مکلم په ټولو ټیمونو باندې تیز لوبه کړې ولا، پاور پلی کې په ټولو د دوی سکور زیاتو، انګلستان یې لار ورکه کړو، خو فاینل دا میچل سټارک دا باز په سټرایک دا ان سوینګینګ بال دا، او دای بولټ کی آوټ کی. نو دا میچل سٹارک په پایلو وکي او نیمه پایلو وکي بل رقم لوب وکي. نو په ټوله کې د استرالیا د لوبغاړو روحیه او د دې لوبډلې ترکیب زما په نظر باندې ډیر عالی وو، خو په ټوله کې باید هیر نه کو چې پیټ کمنز ډیره ستره او ډیره ښه رهبری وکړله، او خپل ټیم یو ځای وسات، باور پی وک، او دوی داسې لوب وکړل. یو بل مسله وبخې سایل سیب سی قصه ډیره، 2015 د بریالۍ لوبډلې څخه وو لوبغاړي په دې 2023 نړیوال جام کې د استرالیا لپاره لوبېدل. سي دا په خپل مثلا پټ کمنز هغه وخت، جاش هزلوډ هغه وخت، میچل مارش هغه وخت، ګلن میکسویل او پکې سټیو سمیت او ډیوډ وارنر او میچل سټارک، نو دا تاسو وګورئ چې دوی څومره کلونو لپاره داسې یو پیاوړی لوبغاړی، پیاوړی لوبډله ساتلې ده سي ورته اتلولي ګټي. بالکل اعلان خو اتمن د دې پیلو به د غوره لوبغاړي او اغیزناک لوبغاړي جایزه ټریویس هیټ ګټلی، خو د دې نړیوال جام د غوره لوبغاړي جایزه بیا ویرات کوهلی ته ورکړل شوې ده. هغه تر اوسه ډېرې منډې وکړې، دوه سلیزې ووهلې. په نننۍ سیالۍ کې هم د ویرات کوهلی د توپ وهنې مهم رول و، او هندۍ لوبډلې تر ډېره پورې تکیه هم په ویرات کوهلی و، ځکه په مهمه شیبه کې ولاړ و، رانه بال کرکټ یې کاوه، 50 منډې هم کړې وې. عبدالرحیم ځای صاحب په پایلوبه کې، او ویرات کوهلی د دوی یو داسې لوبغاړی ده چې هېڅکله هم یعنی پرېشر د هغه په څېره نه ښکاري، نن په پایلوبه کې تر پرېشر لاندې ښکارېده، ځکه یوه شیبه داسې وه چې په اتیا توپونو هم هند بونډري یا څلوریزه شپږیزه نه وه وهلې.
ولې په پایلوبه کې دغه ستوري لوبغاړي هم بیا چې کله تر تاثیر لاندې راشي ځان له تاثیر نه شي وستې؟ اب سایل صاحب اصلي خود هغه دا چې کله چې دوی وکټ لاړې شرما په سیستم دستي د شریسیار او ټیدل بیا د کې راهول راځي کې راهول چې په شروع کې کله هم راځي هغه عموما د فلولو وکي او د ویرت کو دي چې دا هغه په شروع کې اټیکینګ وکړه خو دغه سي چې کله د ټیم لپاره ته لو بکې یا د ټیم لپاره دغه سي سچويشن دي هغه څه خزان او اصل کې راهول او ویرت کو دي خو بيخي خلګي او خو د استرالیا بیا هم ذکر کړي د استرالیا بولینګ تور کوم هغه چې کوم لاین ولین کې بولینګ کو دی هغه زمپاجي کوم بولینګ کو ټیټ ټیټ بولینګ کو وکټ نه او روم ان اور کو دی اوی فیلډران سپورټ اور سره دی اوی خپل چې هغه کیپټن کم بولینګ او پیچ کم ان زلا سورو کې نه وی شرنګ اور کول په دې ته پمنس کې دار هغه خپل اور سره بولینګ او اصل کې د پیچ کم ان زلا دو د خپل بالرانو په استعمال کې دی خو د ګراوند هم ډیر غټو د کراउड پریشر په طبي خبره واچ په دوی باندې وزکه چې کله تیم راګیریږي نو دغه وجه وی چې هغه ونه سو کولای چې په اسانه باندې رنځ نه وکړي. بالکل فدای صاحب، یو شیبه چې کله استرالیا خپل توپ وهنه پایل کړه چې وارنر وسوځي بیا ورپسې میچل مارش دواغه لوبغاړي چې فارم کې لوبغاړي وو سلیزې وهلې وې او بیا چې سټیو سمیت وسوځي څلوېښت نبره منډې وې تر 50 منډې کمې وې، دغه شیبه داسې هغه د ګټلو د غم چې وو توازن هم برابر شو، یعنې دواړه لوبډلې دا چانسوس لري چې دغه لوبه وګټي. ستاسو سوچ وو چې دغه شیبه کې هند ته چانس په لاس ورغلی؟ زه فکر کوم چې هند سره فرصت د ګټلو ډیر کم وو، ځکه چې موږ پوهیږو چې د هند په لوبغالو کې پرخسته او پرخې سره چې اخري لس اورونه 15 اورونه پاتې سي هغلته بیا بالران په هغومره کمانډ سره بالنګ نه سي کولی، بال نه ګریپ کېږي، صحیح جای کې نه سي پچ کولی، کم څه څه ته د بال غواړي هغه ته بال څه نه سي اخیستلی او په زمن کې وکټ لږ اسانه سي، ځکه چې بیا بال سکټ کېږي، بیټ ته اسانه راځي او نمرې کېږي. نو زه فکر کوم په کوم انټینشن باندې چې آسټریلیا لوبه پیل کړه، حتی د دوی لوبغاړي اوټېدل، مثلا میچل مارش اوټ شو، ډیوډ وارنر اوټ شو، سټیو سمیت اوټ شو، خو د دوی هغه انټینشن کم نه شو، دوی همغه اګریشن سره لوبه کوله او د دوی د لوبې پرتلا کې د هند لوبډلې سره وکي هغه دا وسی دوی باونډري وهلې، دوی بالران ټارګټ کول، دوی یو باونډري پاور کې کوشش کوي چې ووهي، نو دوی کانسټنټلی هغه د سکور بورډ چلول وساتل سي لکه سکور راته، نو څه رقم چې دوی بیټنګ وکړه ما فکر نه کوو چې دا لوبه هند ګټای شو، ځکه چې اول کې خپل دغه 240 منډې په دې لوبغالي کې کافي نه وي. په تیر په دغه نړیوال جام کې تر اوسه څلور لوبې سوي دي، درې لوبې هغه ټیم ګټلې دي چې کله سکور چیس کاو، نو د دې حقایقو په نظر کې نیولو سره او کم رقم سے د هند بالنګ نن ښکاري د خپل لاین او لنګ ته صحیح نسو کولای، ډیر زیات اضافه نمرې ورکړلې، ټول ټیم د پریشر لاندې ښکاري، د کیل راهول کاپ او مشکله وه. بالکل، د خبرونې وخت هم ختمې دوه ته نږدې کیږي، یو څه به د افغانستان د لوبډلې په تړه ووایو چې په دې نړیوال جام کې متفاوته لوبډله ښکارېده او تر ډیره پورې چې کله لوبې بشپړې شوې او وروستۍ سیالي وکړه د کرکټ نړیوالو مبصرینو ډیره وستایله چې یو متفاوته لوبډله وه او د توقع خلاف لوبې وکړې. دریم ځای صاحب، څه دي د افغانستان په لوبډله کې متفاوت ولیدل په دې نړیوال جام کې؟ د افغانستان لوبډله خو بیل شکه چې په دغه ټورنمنت کې یو د بهترین ټیمونو څخه و، دوی په شپږم په سپورت کې که تاسو ګورئ دوی په شپږم لمبر باندې و، د الکانو هغه یونټ چې دوی چې څه رقم سپیرټ سره میدان ته راتلل، د الکانو هغه سیل بلیف کانفیډنس چې دوی څه رقم په ځان باندې و، یو د بل بیک اپ کول، یو د بل سپورټ کول په ګراوند کې، دا لغړی ښکاره کېدل دوی دغه کنډیشن کې. موږ له تیر درې څلور کالونه د آسیا کنډیشن کې بیخي ډیر لګي او په دې تیر اخر کال کې کوم ټول کرکټ پاسیا په آسی کنډیشن کې وک، نو تقریبا د آسی لنکا کنډیشن، د بنگلاديش کنډیشن او د هند او د افغانستان خپل کې دوی دلته پریکټیس کوي، دا کنډیشن دومره سره فرق هم نه کوي، هغه د خپل کنډیشن نه پوره ګټه واخیستله. نو په ټول کې د الکانو بیخي کې کرکټ وک، اشمت کزو وای مچ لیډینګ خو کا ټول ټیم یو یونټ ساتل او د سینیر الکانو یو بل سره سپورټ او د راشد د پلیئر چې یا راشد کوه کتو ګوره کدی نبی ګوره دغه تین کې
کې چې څومره سینیر لوبغاړي وو دی ټولو ترمنځ یو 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 یونټ غوندې یو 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 همغږي وه ترمنځ وه. نو موږ تاسو ریزلټ هم وکتل، په بعض ځینې ځایونو کې لږ لږ واړه واړه مشکلات هم ول، یا د ګیم اویرنس هغه د آسټرالیا چې موږ نه کوم رنزونه پوره کړل هغه میچ باید موږ ګټلی وای. نن به موږ هم تر سیمي فاینل تللي وو، د موږ تیم کې دغه قابلیت وای چې موږ تر فاینل پورې هم تللي وو. دغه د موږ تیم د هلکانو دا ډیزرو کوو چې تر دغه ځای پورې راغلي وو. خو بیا هم د لک اف ایکسپیرینس موږ ورته وایو چې په ځینو ځایونو کې موږ مشکلات لا مخکې هم لرودل، اوس هم شته او باید حل شي په راتلونکي کې. فدایي صاحب، ته دا راته ووایه چې افغانستان په دې نړیوال جام کې یوازې دا نه چې څلور لوبې وګټلې، نور څه یې ترلاسه کړل؟ د لوبغاړي په توګه کم داسې لوبغاړي وو چې هغه افغانستان په دې نړیوال جام کې په لاس راوړل؟ د لوبو کټلو سره سره د ټول نړۍ توجه ځان ته راجل کړله، په دې باندې نړۍ پوه کړله چې افغانستان د دې آی سی سي غټو ټورنمنټونو ته دې ته نه و راغلي چې صرف ټیمونه پرې پوینټونه واخلي، بلکې د ټیمونو حالت ورخرابه کړي، لوبه یې ډېره خوندوره کړه. د څلورم سپاټ لپاره ډېر ښه کمپټیشن روان شو، افغانستان هم پکې یو وخت داسې هیله درلودله چې څلورم سپاټ پکې راونیسي. نو په ټوله کې نړۍ حیرانه کړله. د لوبغاړو په کچه کې راسو، ابراهیم ډېر کلاس او ډېر ټمپرمنټ وښودل، خپل بیټنګ سکلز یې وښودل. اگر چې هر بیټسمین او هر لوبغاړی به خپلې ستونزې لري، خو د ده کومې ستونزې چې ولې هغه د په دې لوبو کې وښودل چې د پې کار کړی وو. او د موږ ټیم په ټوله کې ډېر یو ښایسته ټمپرمنټ سره لوبه وکړله، ډېر ښه چیزنګ یې وکړ. څو لوبې موږ په چیز باندې وګټلې چې دا د موږ د ټیم یو جدا کرکټر اوسې په دې نړیوالو لوبو کې موږ ولیدې. مخکې به موږ چیز کې دومره کمفرټیبل نه ولو، د دې نړیوال جام کې د پاکستان په خلاف مشخص شکل باندې موږ خپل ټول نه غټ هدف پوره کړو پکې. بل دا داسې موږ باندې چا 300 منډې ونه کړلې، موږ بالینګ هم ډېر پیاوړی یو. عظمت الله عمرزی په پنځم سپاټ باندې راتګ، د یو آل راونډر په صفت باندې، بیټنګ آل راونډر په صفت باندې، په هغه باندې باور ښودل، دا د افغانستان لپاره یو ډېره ښه موندنه وله. او د اکرام علي خیل ټیم ته راوستل، د هغه لپاره جای جوړول، زه فکر کوم چې خپله هم یو ډېر ښه زیری و. یو جای داسې افغانستان باید په تیز بالینګ باندې خپل کار وکړي، او موږ ته اوس هم ضرورت داسې موږ باید قوي، موږ سره دا د تیز بالر په خبرو کې هم ناست ده، او ما د باطن شاه بالینګ د نږدې څلیدلی ده. او پوښتنه به باطن شاه نه وکړو، زه او ته په شریکه، چې ولې د افغانستان د فاست بالینګ برخه له دومره وخته کمزوري ده؟ یعنی له کومه وخته چې افغانستان امید حسن له لاسه ورکړی، بیا څوک د افغانستان په چټکو توپ اچوونکو دومره باور نه کوي؟ سایل صاحب، دی خو یو څو وجوهات دی، خو ځینې خبرې به زه خیر دلته تاسو سره شریکې کړم. یو دا ده چې د موږ ډومیسټیک کرکټ همدغه اوس که دغه لیسټیج روانه ده، او دې نه مخکې فرسټ کلاس وه، اول ځل ده چې دغسې یو وکټې جوړېږي چې هغه د فاست بالرانو سپورټ لپاره. که مخکې تاسو ګورئ، دوه درې کاله مخکې داسې وکټې وې، له شروع اول اوور نه به سپینر راغی، دویم اوور نه به سپینر راغی، فاست بالرانو کله چې فاست بالر ته په وکټ کې سپورټینګ دی، یا داسې چې هغه په وکټ سپورټ کوي، نو هغه خپل هم هغه کانفیډنس لیول یې دومره نه وي. بل داسې ده چې موږ سپینران چې دي اوورال ډېر زیات پروډیوس کوو، نو داسې یو رول ماډل هم نشته. روسه احمد حسن چې یار دغه اپکمنګ پلیران یا څوک چې په اکیډمیانو کې دغسې یو رول ماډل ولري. بلکې تاسو موږ وګورو، یو خبره بله هم ده، د موږ او تاسو که آسټرالیا ته ځو، که په هر ځای ته موږ او تاسو ځو، ایون که انګلینډ ته ځو، د موږ اول اور پس بالران کوي، دویم اور ورپسې مجیب کوي، چې دغه خپله د پاس بالرانو د نه پیدا کېدو، یا هغه کوم هلکان چې دي هغه ته پوره پراپر چانس نه پیدا کېږي. کله چې ته پاس بالرانو ته پراپر چانس ورکړي، پوره ځان سره ولو، بیا اوس موږ سره تاسو سره په دې سپو په دغه تیر ورلډ کپ کې نړیوال جام کې عبدالرحمن په نوم مالک وو، همداسې نور دغه فضل حق ور سره، خو دا خو راځي کرکټ کې کله بخه کې کله بخراب کې. کله چې یو فاست بالر میچور کېږي، هغه په میچونو کې میچور کېږي، هغه مجبوره ده چې غټ میچونه وکړي، هغه پریشر هینډ کړي، او هغه ځینې مایند سیټ جوړېږي چې د سره کوم بولینګ وکړم، دغه کنډیشن څنګه یوز، نو دغه یو بدبختي دلته شته. خو دغه اوس چې کوم سیستم روان ده، د ما په نظر ډېر ښه ده، ځکه چې وکټې د فاست بالرانو لپاره جوړېږي، نو دغه نور بالران هم چې دي دوی هم بوست کېږي، ځکه چې پرفارم دوی هلکان کوي. کله چې ته پرفارم کوې، ته اتوماتیک ورسره بوست کېږي. مننه کوو د خپرونې بیخي وروستۍ شیبو کې یو، په دې شیبه کې به یو بل څه وکړو چې په دې نړیوال جام کې به ستاسو د خوښې یو لس کسیزه
لوبډله انتخاب کو. نو فدای صاحب، ته راته د خپلې 11 کسیزې لوبډلې لوبغاړي ویلی شي، کوم لوبغاړي ستا له انده ډیزرو کوي چې هغه باید په 11 غورو کې د دې نړیوال جام انتخاب شي؟ زه به کې د افغانستان لوبغاړي خامخا راولم. ابراهیم ځدران به زه بیټنګ ته راغواړم، ورسره به کوینټن ډیکاک وکټ کیپینګ او بیټنګ لپاره اخلم، ورسره به ورپسې بیا بیا به دریم نمبر باندې ویراټ کوهلی اخلم، او په څلورم نمبر باندې به د سویلي افریقا آیډن مارکرام اخلم، ځکه چې هغه هم اف سپن آپشن لري او ورسره ډېر ښه تیز بیټنګ کولی شي. هغې ته وروسته به راچین رویندرا چې د دې نړیوال جام یو ډېر پیاوړی لوبغاړی نیوزیلند لپاره. ورپسې په شپږم نمبر باندې به زه عظمت الله عمرزی اخلم چې ما سره تیز بالینګ او بیټنګ آل راؤنډ لري. بیا به پسې راشد خان اخلم، اگر چې 11 وکټې په دې ورلډ کپ کې واخیستې، زمپا په ډېرې وکټې واخیستې، خو بیا راشد خان د هغه بیټنګ سره هم خپل اغیز په لوبه باندې درلودلی شي. په تیزو بالرانو کې به پیټ کمنز اخلم، سیغه ته به کپتاني هم ورکوم، ځکه چې دغه کپتاني بې له شکه ډېره پیاوړې والا. ورسره به زه بیا محمد شمی اخلم او جسپیت بومرا به اخلم، او په اخر کې 11م لوبغاړی به زه پکې د سویلي افریقا کشف مهاراج اخلم. زما به دغه 11 کسیزه لوبډلۍ. مننه. او درېمزه صاحب، ستاسې بیسټ 11 د دې نړیوال جام؟ سایل صاحب، زه خو به شروع له هند وکړم. روی شرما چې هم به لیډینګ کوي، هم به په ټیم کې اوسي، ځکه چې هغه کم سټارټ اخلي د ټیم لپاره، او کم رقم هغه مقابل جانب له پرېشر لاندې راولي. ډیکوک چې هغه بیخي بهترین تولو ولیده چې څومره 4 سلیزې وهلې په دغه ټورنامنت کې. ویرات کوهلی چې لیډینګ سکورر دی دغه ټورنامنت. دا ډیرن میچل د نیوزیلینډ هغه بیټسمین چې هغه کم اننګزونه وکړل په دغه ټورنامنت کې، هغه په دغه کنډیشن کې ولوبېده. ماکرم چې د ساوت افریقا لپاره د چاغه یو اپشن دغه هم د چې بولینګ هم کولای شي، پارت ټایم ته استفاده کولای شي، هغه چې کم واهن کوي یا کم رقم هغه سټرایک روټیشن شي نه کوي ډېر خدا. عظمت عمرزی د منګا چې هغه بولینګ کم موکا واته وکټې واغې سره درې نیم سو رنزونه وکړل. یانګ هم دا بیخي یو نوې پیکج د خلکو لپاره. کورزی د ساوت افریقا هغه پوز بولر چې نوې راغلی، 2-3 کال مخکې 19 ورلډ کپ وکا، هغه چې کم رقم ریدم سره بولینګ کوي، کم رقم کانفیډنس سره بولینګ کوي، بیخي ډیر آؤټسټینډینګ دا. جدیجا د هند چې هغه تا ته هم بیډینګ هم کوي، او هغه کم رقم بولینګ چې کوي بیا بالخصوص په دغسې کنډیشن کې، د هند په کنډیشن کې. زمپا راشد خان خو بیخي رښتیا ورلډ کلاس بالر دا، خو زمپا چې کم رقم بولینګ په دغه ټورنامنت وکړه بیخي آؤټسټینډینګ وکړه. راشد خان خو اکانومي وایز بیخي ډیر ښه، خو صرف اکانومي باندې کار نه کیږي، ته به وکټې مخلي د ټیم لپاره دا ډیر زیات ضرور دی. محمد شمی چې په اولنی 3-4 میچو کې نه و، او بیا وروسته هغه سره کم کم بیک وکړه د هند د فاینل تر سوالو کې، د شمی لاس بیخي زوای مچ ډیر بزیات وو. او بومرا هم تا ته وکټ اخلي، هغه چې کم رقم اکانومي په دغه ټول ټورنامنت کې په 4 اکانومي سره، چې د نورې دنیا بالران له دې فاست بالران له دې دارې د چې رنزونه ورکې. که تاسو وګورئ، دی یو خبر وزارت کوم، د حارث روف تر تقریبا تر 600 رنزونو پورې ورکړه په دغه ټورنامنت کې، خو د بیا هم په 4 اکانومي سره. نو د ما بیسټ 11 به د ما خپل شخصي نظر دغه وي. ډېره ډېره مننه کوو. هغه څه چې ما په ذهن کې نیولي وو، یو نیم ځای شاید داسې فرق سره ولرو، نور تر ډېره پورې هماغه لوبغاړي دي چې په دې نړیوال جام کې وځلېدل، ټولې دنیا ته معلوم شوه. استرالیا وکړی شو چې د 2 وکټو په توپیر هند ته په پایلوبه کې ماتې ورکړي، او د شپږم ځل لپاره یو وار بیا د 500 ورځ نړیوال جام اتلولي وګټي. نو تر دې وروسته به حتما بیا دوه اړخیزې لوبلړۍ پیلېږي، سوداګریز لیګونه به پیلېږي. له تاسو ټولو ډېره مننه کوو درنو لیدونکو، له خپلو میلمنو ښاغلي فرهاد فدایي او ښاغلي باطن شاه درېمزي هم ډېره مننه کوو. تر یوې بلې ځانګړې خپرونې چې بیا ستاسو خدمت ته حاضرېږو، په لوی الله مو سپارو. خوشحاله اوسئ.